السلام علیکم مینا والا، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وو. د پښتو ژبې مشهوره اداکاره زینب چینن سنگر ډېر سخت په بد حالات کې ده چې د دې نه مخکې هم د پی ټی وی چینل باندې هم د ډرامو کار کوو او ډېر مزاحیه وه. عزتمن هغه نن سنگر په حالات کې ده، راځئ مونږ سره د ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم، تاسو کو چینل زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نه وي وي، چینل هم نه وي سبسکرایب. مهربان وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلک چینل دا سارا سبسکرائب کوي، خو کې وسار د ټل نشان و هه چې خا یو نه معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسی کی. عزت منه د پښتو ژبې مشهور اداکار ټي وي چینل باندې هم یو کار کړی دی، او دغه شان تر ډېر مزاحیه فلمونو ډرامو کې هم کار کړی او ډېر خوش اخلاق یې خزه و. خو عزت منه همیشه د ډرامو والا خلکو اخرنی زندگی ډېر سخت په بد حالات کې، څنګه یې توتی ګلو چې توتی ګلم د اخرنی وخت ډېر سخت په بد حالات کې چې چای د سم نه کول. چنن څنګه زینب ده، زینب هم نن سبا ډېر سخت په بد حالات کې ده چې زامن یې نشته دی او دوه لورانې دي چې په پېښور کې زندگی کوله. د دې نه مخکې هم عزتمن هغه د سرکاري په یو کوارټر کې اوسېدله او چا ور باندې دغه شانتې شکایت وکړو او دغه هغه ځینې یې راویستله چې اوس د خلکو نه غوښتنه کوي او خلکو ته وایي چې ما سره مدد وکړي او مالا یو دوه کمرې ځای واخلي چې زه پکې خپل ټیم پاس کوم. عزتمنو د داسې خلکو دا خیرنې وخت ډېر سخت خراب وي. الله تعالی دې نو مسلمان د داسې حالات نو ساتي بچ د داسې کسانو مونږ عزت وکړو، ځکه چې د خلکو په مخلو په مخونو باندې خندا راوستل داسې معمولي خبره نه ده. الله تعالی د خپل خزانو نه دی وسره خپل مدد وکړي. بنوال زمونږ د ساره تنن وز خبر د دې پورې د نوې معلومات لپاره د ساره زمونږ د سوپر کلیک چینل د ساره سبسکرایب کړئ، خو کې وساره د ټلې نشان وخت چې خا یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درو.